د افغانستان اسلامي امارت د کندهار د طب خزینه استادانو او محصلانو ته د زده کړو اجازه ورکړه. په کندهار کې د اسلامي امارت د حکومت د روغتیا ریاست په یو مهم اقدام کې د طبي علومو د دولتي انسټیټیوټ له ټولو خزینه استادانو او محصلانو وغوښتل چې کار او ټولګیو ته حاضر شي. راپورونه وایي چې د کندهار د عامې روغتیا ریاست چارواکو د امر بالمعروف او نهی عن المنکر ریاست له مسؤلینو سره په غونډه کې موافقه وکړه چې د طب برخې ټول خزینه استادانو او محصلانو ته د تدریس او زده کړو اجازه ورکړل شي. د دواړو خواوو په خبرو کې چې د راپورونو له مخې دوې ورځې دوام وکړ، د خصوصي پوهنتونونو د طب د پوهنځیو د خزینه استادانو او محصلانو په اړه پریکړه نه ده شوې، خو د دولتي پوهنتونونو د طب پوهنځیو خزینه استادانو او محصلانو ته اجازه ورکړل شوې ده. تر دې څو ورځې وړاندې د هرات د نجونو یو شمېر لیسو ته اجازه ورکړل شوه چې له شاوخوا دوو کلونو وروسته پرانیستل شي. په هرات او کندهار کې د نجونو د زده کړو لپاره د دوی اقدامات که څه هم ابتدایي او خورا محدود دي، یو لوی پرمختګ ګڼل کېدای شي او دا هیله ورسره زیاتیږي چې اسلامي امارت به په تدریج په نورو برخو کې هم د هیواد ټولو نجونو او ښځو ته د کار او زده کړو اجازه ورکړي. همدې ته ورته په یو بل خبر کې اوري چې اسلامي امارت به ژر د نه حکومتي مؤسسو خزینه کارکوونکو ته د کار اجازه ورکړي. د یوې لویې نړیوالې مرستندویه مؤسسې مشر وایي چې اسلامي امارت مهمو مشرانو ورته ویلي چې دوی د هغه لارښود نهایي کولو ته نږدې شوي چې پر اساس یې ښځو ته اجازه ورکول کیږي چې په نه حکومتي مؤسسو کې بیا کار پیل کړي. د اسوسییټیډ پریس خبري اژانس راپور له مخې د ناروې د کډوالو شورا سرمنشي یان اګلند د سې شنبې په ورځ د دې خبرې د کولو په ترڅ کې وویل چې اسلامي امارت مشرانو دا ورته نه دي ویلي چې دقیق انکله به ښځو ته اجازه ورکول کیږي چې په نه حکومتي مؤسسو کې کار پیل کړي، خو ډاډ یې ورکړی دی. ښاغلی انګلینډ په 15 میاشتو کې دوهم ځل په مخه افغانستان ته تللی چې اسلامي امارت چارواکي وهڅوي چې په نه حکومتي مؤسسو کې ښځو ته د کار اجازه ورکړي.